په یوه ښکلي ښار کې یوه سخت مزاجه ښځه اوسېده چې نوم یې زرغونه و. زرغونه تل باور درلود چې نګور باید یوازې دودیزې جامې واغوندي او د هغې هره خبره ومني. د زرغونې مشر زوی واده کړی و او نګور یې شګوفه نومېده. شګوفه ډېره مهربانه او صبرناکه وه، خو خواښې یې تل پرې نیوکې کولې. که به د هغې شال لږ هم خوځېدلی و، زرغونه به پرې غوسه شوه. یوه ورځ د زرغونې کشر زوی احمد کور ته راغی او ویې ویل: مورې، زه له یوې نجلۍ سره واده کول غواړم. نوم یې سپوږمۍ دی. زرغونې وپوښتل: ښه کورنۍ لري؟ احمد وویل: هو مورې، ډېره ښه او لوستې نجلۍ ده. څو اونۍ وروسته د احمد او سپوږمۍ واده وشو. سپوږمۍ د نورو نجونو په څېر عصري فکر درلود، خو ډېره باادبه وه. د واده په ورځ هغې آسماني رنګه کالي اغوستي وو او سپین شال یې پر سر و. کله چې کور ته راغله، زرغونې په زړه کې ویل: دا نجلۍ به خامخا زما خبرې مني. بله ورځ زرغونې سپوږمۍ ته یوه ارغواني ساړی ورکړه او ویې ویل: له نن وروسته به همدا ډول جامې اغوندې. سپوږمۍ موسکی شوه او ویې ویل: سمه ده مورجانې. هغې د کور احترام کاوه، خو په زړه کې خپه وه. ورځې تېرېدلې. سپوږمۍ هڅه کوله چې د کور ټول غړي خوشحاله وساتي. خواړه یې پخول، کور یې سم ساته او له ټولو سره یې په مینه چلند کاوه. یوه ورځ احمد او سپوږمۍ د سیاحت لپاره یوې ښکلې درې ته ولاړل. هلته سپوږمۍ شنه اوږده جامه واغوسته او له طبیعت سره یې ښکلي عکسونه واخیستل. کله چې بیرته کور ته راغلل، زرغونې هغه عکسونه ولیدل او غوسه شوه. دا څه جامې دي؟ سپوږمۍ په درناوي ویل: مورجانې، دا پاکې او مناسبې جامې دي. هماغه وخت د زرغونې خواښې بې بي رحیمه کور ته راغله. هغې نسواري کمیس او سپین واسکټ اغوستی و. بې بي رحیمې عکسونه ولیدل او ویې ویل: زرغونې، د انسان عزت په جامو نه بلکې په اخلاقو کې وي. زرغونې حیرانه شوه. بې بي رحیمې بیا ویل: ستا نګور در سره ادب کوي، مینه در سره کوي او د کور خدمت کوي. بیا ولې یوازې د جامو له امله پرې نیوکې کوي؟ دا خبرې د زرغونې پر زړه ولګېدې. هغې د خپلو تېروتنو احساس وکړ او د سپوږمۍ لاس یې ونیو. لورې، ما تېروتنه کړې وه. له نن وروسته به تا د خپلې خوښې مناسبې جامې اغوندې. سپوږمۍ خوشحاله شوه او د خواښې غېږ ته ولوېده. له هماغې ورځې وروسته د دوی کور له مینې، احترام او خوښۍ ډک شو. د کیسې درس: ښه اخلاق او ښه زړه د جامو له رنګ او ډول څخه ډېر ارزښت لري.